مورستہ خولان دی جنت دے اللہ در کلے دیر عزت دے سمخائستا محبت دے نو ستا دواگانی اسمانو نلڑ زبینا Assalamualaikum دوستان عزیز شهزاد تاسو ګورئ رباب لاندې څو ملګرو میډلم چې خو به خوشاله وکړو دنیا په هر ګډ کې الله هم خوشاله ساته دوستانو دا پرمایش کوم دی دا دو سویل ملنګو دا ګټه دالی کې لی اس ای ای ال او ملنګي په اردو کې لیکل لري نو دا هغه پرمایش ته او دا زوړ پرمایش ته نوم د بل څه دی مانو دې وخت کې د بی د بی ماپی خو دې وخت کې ما چې کوم سکرین شاټ زړو اوس نوې چې ما به دوباره غستو سکرین شاټ دا هغه دا پرمایش ته دار شاید او استاد چې کوم دې په خیبر باندې راځي دار هغه یو قسم مصری دی نو پدې کې مرګورو دا ما چې کوم وی نو دا خو سالور یو ځای دی سیدا خو کدی کې مثال خبره عام روټین کو خلک دا خو کاله ټاپی جی دا دود وکړي نو کدی کې وسړې یا مطلب عام مصرا او ټاپا کایو مصری پکې عامي کینو هغه پکې امرازي سیدا مثال خبره به تاسو پکې مصرا او کوم خو هغه ډومبای چرن هغه بدري ځای کې په مختلف طرز کې ویلېږي په سالور مو به هغه راټاویږي نو کچره یو عام کس پکې مثال خبره هغه کینو هغه به په دې طرز باندې کېږي د تاسو غوږ کې ما ویل یوازې زما یاری ما ویل یوازې زما یاری ما ویل یوازې زما یاری نو دلاری ما وی په اعتبار دی وړما دا پکې مرګور ما سره درې د پاروښ مثال هغه دوه چې کمی دین دی کې هغه کی خدا لومبای چې کمره دا بدري ځای باندې تقسیمي کې دخ کسي نو کدا سالور سالور پکې کوم مرګري کین اوم ټیک راځي او هغه پکې مثال خبره کین اوم پکې هغه راځي خدا لومبای به په دخ کې طریقه ویل غوړې چې دا لومبای درې مورستاخ پولاندې جنت ته او الله درکړي ډیر عزت ته سمره خایسته محبت ته نو دا د کې خدا مختلف درې دی خو هغه مونږه هغه ټاپه کې چې مصر کې چې دوه کلین هغه لومبای کړه به تاسو درې پیری دخ کسونه په سالورو باندې تاسو راته ووي سید مرګورو دام دو بیروی ندی آزاد کٹا سرگم دی اخ کا آم ریدم دی ورتا صحیح دا نی گا ری سا نی گا ری سا سا نی سا گا دا سا نی سا گا سا نی سا سا سوری سا نی سا سا خودی کې دا یو ټاک چیرې مرګور دا د لاندې نه لګي دا وځه په شابه استاد سر دی وضاحت وکم مطلب دا وشو دا وشو نی گا ری سا اوس دا ټینګ راتی تنګه سوري مطلب سا نی دلته موږ ګوتا کې خدا دا وزر لاندې نه مو پرې شابه دي صحیح شو مرګورو دا میر پاسه نه واسه دا را پاسه نه شو ازازیل اوم د پاسه نه شو بیا چې دلته کې دغه تکیره مونږ دا په شاباز باندې اسه دا دوه ټکونه خوشه ما کومه اوسه ماته دا دا دوه ټکونه دا په شاباز د پاسه نه واغستل صحیح ده نو بیا چې دلته کو دا کې په شاباز باندې ټاک زر لاندې نه اخلمه صحیح ده مرګورو بیا ور سره آزاد کټه دی ها اوس رازو دغه طرف ته مصر طرف ته نو دې ته وکړي دا شروع کیږي د غانا صحیح ده مورستان پولاندې جنت دې دا دا به اوس موږ تقسیم کو او پټا پټ داس د کی صحیح دا مورستا گا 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 مورستا خپو دا ټکونه او شمارې مرګونو چې سړی ته مثال مخکې وروسته پکې کیږم چې ټکونه ورته دي چې په دې پړه کې دورو ټکونه وو ناغې سر اسانتیا پیدا شي مورستا خپو لاندې مورستاخ پو خا مرګو دې کې دا یو ټک پردي دی کې مورستاخ پو گا گا رے گا مورستاخ پو لاندی مورستاخ پو مطلب گا گا رے گا مورستاخ پو لاندی دړم بینه ما دوټه کو نه واصل پو موري صحیح شو ستا خپو لاندی
دړم بینه مې دی کې دوه ټکونه واسل بیا مې دل تک یو ټک واغسته پرې کې بیا مې دل تک درې ټکونه واغستل صحیح شو ورې مورې ستا خو لاندې جنت دې مورې ستا خو لاندې جنت دې جنت د رګاما لکه ساتې کار شي سر دی دا کچارې د خمر ګرو لکه پوخره ادارې دا کچارې دی ها ستا خپو سیدا موري ستا خپو لاندې جنت د رګاما جنت د دا پکې هغه اې کړه لګارې سا مورستا خپلان دی جنت دی مطلب ماما گاگا ری ساسا دا ما ڈبل ڈبل واغسل سیدا بیور تو کری سلو موشن کی مورستا خپلان دی جنت دی خیال ارم دو میں واغسل دی صحیح برگور مورستا خپلان دی جنت دی داو شو خاور پسی الله در کړ ډیر عزت دی دا بر عزاز نخلو خمر ګور الله الله نیسا نیسا الله در دا آزاد کټ ټکونه او شمرای الله در ک الله در نیسا سا الله در کړه نیسا سره ما الله در کړه ډیر ni sa sa re ma ga ni azazil azad kata ke dwata kuna alla dar ko re ra le ko dir alla dar ni ki azad zil ki dwata yow tak ra le bya po azad kata ke dwata kuna ra le kha alla dar sai sho khlas sho ko le re ma ko le dir عزت دیگه درې ټکونه لخه صحیح ده الله در کړه ډیر عزت دې صحیح ده ښه یو پیر بیا وم ښه اوس ورپسې سمر خائستا محبت دینو صحیح ده اللہ در کل دیر ازاد دے سمر خائستا محبت دینو دام آسان دی دا ٹکونو اوش مرے سمر خا دری ٹکونو را لخا سمر خائستا آزاد بم کی او ٹکرالے مطلب سم سمرا خا دری ٹکونا سمرا خائس ستا سمرا خائس ستا مطلب گا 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 ما پا سمرا خائس ستا محبت دینو محبت دینو داوش مارے خمر کو دا خوش ہے کنا سمرا خائستا اس دا محبت دے محبت دے بن بم کے سلور ٹکونے تقریبا رہا لکھا محبت دے نو ماگا نو اگا نو سمرا خائستا محبت دے نو ماگا صحیح شو خا ستا د واګانی اسمانونه لرزوینه ستا د واګانی گا پاما پاما گا پاما پاما ستا د واګانی ستا د واګانی دا
دا مرګور برابر کئ ستا د وا گانی ستا د وا گانی گا پا ما پا ما ستا د وا گانی اسما اسما نونا ستا د وا گانی تر دې پروشو اوس پمغو اسمانونو لړزوینا ستا د وا گانی اسما نونا لړ اسما ماگا اسما نونا اسما نونا لړ اسما نونا لړزا ماگا ماگا رے رے اسان ټکونی ماگا ماگا رے رے اسما نونا لړزا وینا Maga maga re re maga re asma nuna larza vina matlab dikim do tokuna khira kiral pare kim do tokuna azad azad kato sar ishara shwa asma nuna larza vina بس اوس دی پسې اما تاسو دنه مخکې خبر وکړه چې چې به عام روټین کې کوم مصری نه غو دوه کړی نه کتی تاسو دی کې هغه وای نو امداړومبای کړه چې دا به درې پیری وای مطلب په دې ترس کې نه پس په سالورو باندې وبیا اگر اتا ویږي مرګرو امید لرم چې خوشاله شي به اوس مالې کې اجازه ملایو به انده ویډیو کې د الله فامان